زه اوس ووایم. السلام علیکم، زما نوم جان زاده دی. زه د دیر سره تعلق ساتم. زما کشرانو ته دا میسج دی او هغه دې په غور سره واوري. ولې اوسنی نسل داسې دی چې د موبایل سره شوق ساتي، تعلیم سره شوق نه ساتي. او دا تعلیم چې دی دا رڼا ده او تعلیم کالی دی. تعلیم داسې یو شی دی کم سړي وکړو هغه ته الله ثمره میلاوي، او بې تعلیمه سړی دې وخت کې کمزوری دی، د هغه مخکې پرمختګ ډېر ګران دی. او زه خپلو کشرانو ټول ته دا میسج ورکوم او زما دا لغه دی چې خپلو مشرانو قدر کوئ، خپل تعلیم سره شوق ساتئ. که تاسو چېرې د خپل مشرانو قدر وکړو تاسو باندې به داسې یو دور راشي چې تاسو مشران جوړ شي، بیا به الله پاک ستاسو هغه ثمره بدل درکوي او ستاسو به خلک قدر کوي. او د مور او پلار نافرماني مه کوئ. د مور او پلار د خپو لاندې جنت دی. چا چې د مور او پلار دعا اخیستې هغه چاته هم ناکامه کېږي نه. مور او پلار ډېر غټ شخص دی. اول نه اول د الله حکم دی او حق دی، بیا دویم نمبر د حضور صلی الله علیه وسلم حق دی، د هغې نه بعد د مور او پلار حق. او دا که هر سړي د مور او پلار قدر وکړو، د خپل مشر قدر وکړو، الله به هغه چېرته هم ناکامه نه راولي. او تاسو په تعلیم باندې ځان برابر کوي. او د تعلیم سره بیا تاسو یو هنر یاد کوي، کمپیوټر یاد کوي، مکینیکي یاد کوي، لیبارټري یاد کوي، یو څو هنر وکوي، نو که تاسو هر ملک یې هغه به تاسو ته الله پاک هغه د هغې هغه حاصله درکوي. ډېر کسان زما وروڼه دې ملک ته راغلي دي او هغه کامیاب دي. ولې هغو تعلیم دی، بیا هغې سره سره د هغې هنر دی. بې هنره سړی یو ځای نه چلیږي وروره. او تاسو په دې باندې زما لا څو خبرې وي عمل پې وکئ وروره، او خط یې واخلئ او ناښه وغورځوئ. او زما سلام والسلام. شعر پکې ورته ووایه، خبرو پر شعر باندې وایي ځان سمندر که چې دنیا د نه سپېږو مومي، ځان سمندر که چې دنیا د نه سپېږو مومي، چې تش کوهی شي په مردارو شمشتو څه کوي. شمشتۍ هېڅ شی نه دی او سمندر کې لال جواهرات دي. نو چې ته سمندر شي هغه به خود به ته ستانه به خیر خورېږي او هغې کې به ته بل د خیر ورکې. د سمندر عمره وسیع شی په دې دنیا کې اوس هېڅ شی نشته. ولې نه حیثي سمندر دی. نو وایي ځان سمندر که چې دنیا د نه سوي، نو دا شعر یې په دغې پاتې دغه کړی دی. او بیا یو شعر دی وایي ډوم مې که دریابه چې مې څومره ډوبولی شي، ډوم مې که دریابه چې مې څومره ډوبولی شي، غاړې ته مې مه وړه زما غاړه کې څوک نشته دی. بل یو شعر دی وایي دا شعر ډېر ښایسته شعر دی، خو دې ساعت کې دماغو کې لږ دغه شو. وایي کم لیک چې په تقدیر وي تقدیر کله بدلېدی نه شي، لیک چې په تقدیر وي تقدیر کله بدلېدی نه شي، کمن رانجه پې پورې کې شنې سترګې هېڅکله تورېږي نه. او السلام علیکم والسلام. السلام علیکم، زه یم ارشاد بنیری او ماشاءالله تاسو د جانزاده ماما خبرې واورېدې، نو ډېرې ښایسته خوږې خبرې کوي. نو ما دا ووایي چې یار راشه د خپلو کتونکو دپاره یو ښایسته ویډیو راوړم چې هغوی ته څه مطلب والي. نو په دې خبرو غور وکړئ او سوچ ورته وکړئ. دا ډېرې ژورې خبرې دي، انشاءالله تاسو به پرې پوه شئ. ډېر د مطلب خبرې دي. مننه او الله مو ښاد آباد ساته. السلام علیکم.